السلام علیکم. امید کوم چې روغ او جوړ وئ. زمونږ چې کوم نننی کلاس سټارټ کیږي دا د یوټیوب د کورس اووم کلاس دی او په دې کې مونږ تاسو ته ښیو چې مونږ په چینل کې دننه د سبسکرایب دا بټن دا مونږ څنګه ایډ کوو. دې مکمل طریقه کار به مونږ نن په دې اووم کلاس کې ښیو. نو راځئ چې سټارټ وکړو. ټول ناول به راشئ کیپ کټ ته. کیپ کټ ته چې راغئ یو ویډیو به درنه پلی کوي. اوس په دې ویډیو کې مونږ د پلی بټن لګو. دا به څنګه لګو؟ ما د یوټیوب نه مخکې ډاونلوډ کړې ده. تاسو به ورشئ یوټیوب کې به سرچ کئ ګرین سکرین سبسکرایب بټن. ګرین سکرین سبسکرایب بټن نو هغه به تاسو سره راشي. اوس مونږ ځان سره هغه ایډ کوو. دا قسم بټن وي. دا ګرین سکرین دا قسم بټن وي. دا به اوس مونږ څنګه ایډ کوو په دې کې شاته به دا ګرین دغه څنګه ختمو. دې طریقه کار درته اوس ښیو. دې باندې څنګه کلیک کوو؟ په دې به کلیک کوئ. دلته به راشئ کټ اوټ ته. په موبایل کې طریقه کار اسان دی، د دې نه هم ډېر زیات. دلته د کروما کی باندې په دې باندې به کلیک کوئ. چې په دې هم کلیک کړ لاندې به آټو کټ اوټ په دې باندې به کلیک کوئ. چې په دې هم څنګه کلیک کوو؟ دې په دې اپشن باندې به کلیک کوئ. چې په دې اپشن باندې کلیک کوو په دې به کلیک کوئ په دې ګرین سکرین باندې. بیا به داسې چې تاسو مخکې بوځئ داسې هغه ګرین سکرین ختمیږي. صحیح شو؟ نو اوس تاسو ویډیو چک کړئ. د دې اسانه طریقه ده. دې کې تاسو هر قسم چې څه ایډ کول غواړئ ایډ کولی شئ. صحیح شو؟ دا زمونږ د ګرین سکرین دا بټن ایډ کولو طریقه کار و. دا اووم کلاس و. انشاءالله په روان کلاس کې مونږ تاسو ته په دې کې دننه چې نور کوم سیټینګ وي هغه به درته ښیو. چې دا هر څه وشو د دې نه بعد به په دې ایکسپورټ دې باندې اپشن باندې کلیک کړئ. په دې باندې به کلیک کړئ. کمپلیټ چې نه په دې کلیک کړو زمونږ ویډیو دا د اوس اپلوډ کیږي. نو په دې باندې به اوس دا قسم دا د بټن به پې ایډ شي اوسو.